د سیمې هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هر غړي د کندوز رادیو څخه مه هېروئ. سلامونه د کندوز رادیو درنو اوریدونکو ستړي مشه دا وخت مو بخیر. پام وړم د کندوز رادیو څخه د دې سات تازه او مهم وروستي خبرونه ته. نن شنبه د وګیا د سمبلې د میاشتې 30مه د 2023 میلادي کال د سپټمبر د میاشتې 14 نیټې سره سمون لري. روانه خبري غړي درته زه سید احمد سایل وړاندې کوم. خو په سر کې هم د سو مهمو خبرونو سره ټکی. د کورنیو چارو وزارت سرپرست د ملګرو ملتونو سازمان د سرمنشي له مرستیال سره وکتل. ملا خیر الله خیر خوا وای افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور دی، راځي په ګډه یې آباد کړو. او د جنوبي کوریا ویرا شمالي کوریا نوې بالستیک ازمایلې. اوس هم بشپړ خبرونه. د کورنیو چارو وزارت سرپرست د ملګرو ملتونو سازمان د سرمنشي له مرستیال سره وکتل. د کورنیو چارو وزارت سرپرست خلیفه سراج الدین حقانی د ملګرو ملتونو سازمان د سرمنشي له مرستیال جیو مشاو او په کابل کې دغه سازمان د امنیت له مسؤل اندریکا راډواټ سره وکتل. د کورنیو چارو وزارت ویان مفتی عبدالمتین قانی په خپل ایکس ټولنیزه شبکه کې لیکلي چې په دې کتنه کې ښاغلي مشاو وویل د افغانستان اسلامي امارات او ملګرو ملتونو سازمان ترمنځ اړیکې پیاوړې شوې او د یاد سازمان د کارکونکو د امنیت خوندیتوب له امله یې مننه وکړه. هغه له افغانستان سره د مرستو پر دوام هم خبرې کړې دي. د کورنیو چارو وزارت سرپرست هم ډاډ ورکړی چې اوس مهال په افغانستان کې بشپړ امنیت تامین دی او د ملګرو ملتونو سازمان غړي او د نورو مرستندویو بنسټونو کارکونکي کولی شي په ډاډمنه فضا کې خپل فعالیتونو ته دوام ورکړي. ملا خیر الله خیر خوا وای افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور دی، راځي په ګډه یې آباد کړو. د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست ملا خیر الله خیر خوا د روسي په سن پیټرزبورګ ښار کې د میشتو افغانانو د کلتوري ټولنې له رئیس او غړو سره وکتل. باختر اژانس ته په رارسېدلې خبرپاڼه کې راغلي په دې کتنه کې د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست ویلي چې له 4 لسیزو وروسته اوس مهال په افغانستان کې د یو داسې نظام څښتن دي چې سراسري امنیت پکې حاکم دی. له دې امله افغانان دې هېواد ته راستانه شي او تر یوه چتر لاندې سره راټول او په یووالي سره د هېواد د پرمختګ لپاره کار وکړي. ملا خیر الله خیر خوا زیاته کړې ده په تېرو 20 کلونو کې مو ډېرې امنیتي ستونزې درلودې، خو نن هر افغان د مسؤلیت احساس لري. د هېواد ګوټ ګوټ ته په آرام زړه سفر کوي. د افغانستان اراضي تمامیت او ملي حاکمیت تر پخوا ډېر معصوم دی. له اداري فساد او مخدره موادو سره جدي مبارزه شوې ده. همداراز امنیتي او دفاعي ځواکونه د هېواد د سرحداتو او د ملي نواميسو د ساتنې په خدمت اخته دي او د خلکو هېواد او د ازادۍ دفاع او ساتنې ته ژمن دي. او د جنوبي کوریا ویرا شمالي کوریا نوې بالستیک ازمایلې. جاپاني رسنیو دغه یوه سمندري ساتونکو له قوله خبر ورکړی چې شمالي کوریا یو توغند دی چې ښایي بالستیکو توغولی او د جاپان سمندر سره نږدې اوبو کې لګېدلی دی. ورته وخت کې اسوسییټډ پریس خبري اژانس په یو مطلب کې لیکلي چې د جنوبي کوریا خلک په ټول ژوند د شمالي کوریا له لورې د اټومي برید په ویره کې تېروي. شمالي کوریا دغه ازموینه یوه ورځ وروسته تر هغې کوي چې مشر کیم جنګ اون د خپل اټومي ځواک د لا پیاوړي کولو خبر ورکړ. د یادونې وړ ده چې شمالي کوریا په دې وروستیو کې د خپل تولید بېلابېل ډوله وسلو او مهماتو ازموینې زیاتې کړي.
چې د امریکا په ګډون سیمه کې یو شمېر نور هیوادونو اندېښنې راپارولې دي. درنو اوریدونکو په خبري غړي کې راټول شي مطالب هم دمرول تر بلې خبري غړي لوی عمل شه. د سیمې هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هر غړي د کندوز رادیو څخه مه هېروئ.